دی به انشاءالله هلکه خر په څو واخیستو خر په 15,000 واړه دواړه کمه کړي خر مو پیاده راخوشي کړي خو کینې پې یو کس کړی موږ به څه خوش شو او خبر شئ یو کار دی اشنا یو خبره ته کومه د عمران خان حکومت د پیمان خورونه هم پکې ګران نو ځکه خو سره پیاده روانم یې او که کنه دی دا به تیار دواړه د پیاده روان یو ته پکې نه ده راځه پکې نو دا اشنا ده دی به خوشي ما انشاءالله دی موږ په 15,000 واخیستو دی ما دا فکر دی پټي ګاګانې ماګانې خو انشاءالله ښه به شي موږ به څه خوش شو انشاءالله ولې به نه ښه شي او کنه مړه موږ ډېر وخوښه یار شیخه ظالمه دا کشر دې ووژلو اخره دې ولې ورکړی پیاده را روان کړی ته پې پخپله ناستې ته شرمېږې هم نه دي ګیرې ته دې وګوره دې کار ته دې وګوره ته تاسو وایه تا ځان مفتي صاحب جوړ ته پیاده روان راځه ته کښېنه چې زه پیاده ځم راځه سم دم خلک دا خلک سړي له کار ګوري ځه دا ګوره کشر په خر سور دی او مشر پړی نیولی دی دا لا څنګه زمانه ده واه واه آفرین چې په تاسو باندې شته دا ګورئ هغه یو وختي یو شان خبره وکړه ته تاریخیال د دې لا پکې ووایو په خر مشر کشر ناست دی او مشر لاندې روان دی خدای پاکه دې خلکو نه په یوه کې هم خلاص نه شي دې خلکو نه خو مړه موږ په یوه کې هم خلاص نه شو اول زه ناست ما تې راکوز کې وې دې به راکړې اوس ته کېناستې ما ته وویل راځه چې دواړه پې کېنو ما ظالم بچو خر خو مو تباه و برباد کو دې تنو ته مو وګوره او بل ته وګورئ سره ګیرې په خر ناست داسې کار دی یار دې خلکو خو موږ تېښتې له راوستو داسې کار به وکړو باقي به ما تا له خر په خپله په وکړو صحیح ده هم دې نه ښه خبره او بله شته لکه مړه دا خوسې شرمېدلي یو شان خبره کوي بل شان زه بس روغم چتې که تیار ده خلک مو په یوه دا نه وګورئ خلک د خر د پاسه سواري نو د خدای بندیانو تاسو خر په سر سور کړی دی مړه دا څه کوئ مړه دا نه وګوره دا وګوره دا یاره دا وګوره یاره شیخه دا وګوره یاره مړه دا خلک مو په یوه کې هم نه پرېږدو ویلې ځمکې نه چې به ښه ویلې نه پرېږدي خو پاته